السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغاواز راديو باسين اف ام اف ال بي شام ما تو ملکی کی لاڈ لو پروگرام تو ملکی کی باسین کٹسو پدغا شو کی تن تاس تو معلوم ادا مو سرا گلالی گلالی ما شومان راز ادا پروگرام بار خجوڑی کی قدر مند ولید کو اور از دا دیتوار اور مو سرا سٹوڈیو پ گڑے کی ٹائم شو دے اتلس منٹ کم نہ خبجی دی اور مو سرا پدغا پروگرام وچ گندے خستہ خستہ ما شومان موجود دی پ سٹوڈیو کی دوسرا بخبر ادری کو د دینه وجه کم دی ملي نغمه نادونا کوله کوله سوره ور سره کم دی نو مختلف قسم خبر ادری د دینه جن حواله سره د دینه ماشوموالي حواله سره ور سره بجناب تاسو هم راځي د خپل ماشومان خبر باندې خپل غمو سره کوي په 0996400188 باندې یعنی 0994481 باندې باندې خپل غستا سو ټلیفون کول څنګه دی غمو د پروګرام برخه جوړو او اگر بالا خیر سر ہم شامل ہو پروگرام کی تاسو بہم رازے مو سر اب برخ اخلی جی پر پروگرام کی اور قدر مند ولی کو تا گلالو گلالو ما شمان ہو دا غشو دا ہر اتوار پر رز باندې دا اتنی مو بچو نو اخلی تر لا سو بچو پر تاسو ولی دل شی دپل میزبان لاڈ لا سرا گمی بچو ولی کی اباسین کٹ سو پر اگر پروگرام کی تاسو خپل ما شمان سے گندے دا پروگرام برخ جوڑ ولی شی کہ چر تاسو ما شمان دی ٹیلنٹڈ ما شمان دی تاسو وای چہرہ موږ خپل ماشومان د اباسین ریډیو اف ام 88 بشام سټوډیو تر اوسل غواړو او په دغه پروګرام کې چې کله تاسو سره شرکت وکړي نو بالکل جناب د پروګرام نه بعد تاسو موږ سره رابطه کولی شئ په 0996400188 باندې او تاسو ماشومان بالکل جناب موږ سره په دغه سټوډیو کې موجود وي او ماشومان دغه ټیل د ماشومان د خبرې اترې او د ماشومان څخه کومې تیاری کړې ملي نغمې ناتونه ستوري یادې نه علاوه جناب نظمونه دغه به تاسو اورې او که چېرې تاسو وایئ چېرې موږ سره کور کې ماشومان دي او تاسو سره چې کوم دی ملي نغمه یا ستوري یا داسې څه قسمه پیروړي یا څه قسمه داسې خبرې شیر کول غواړي نو بالکل جناب نیخ په نیخه به راځئ 0996400188 باندې به اور د خپلو ماشومانو چې کومې خبرې دي هغه به موږ سره شاملوئ بالکل قدرمندو اورېدونکو راځو به د ماشومانو طرف ته اور د ماشومانو سره به خبرې درې کوو بیا چې کوم دی د هغې نه بعد بدا سلګو جناب چې څنګه تاسو په دره مونږه د ماشومان سره خبرې اترې وکړو بیا مونږه یو عدد څنګه دې اغه ستوري یعنی کې وداسي کیسه چې اغه تاسو خپل ماشومان تا ویلې هم ویډي راځم مشران داسې چې وي خپل ماشومان ته مقام ټایم کې راځي ستوري بیانې چې بیا کې سنا سبق موجود وینو تاسو د ماشومان لپاره مونږ یو ستوري یو કહاني چې کوم دې پلی کو او کله نامه کې مونږه કહاني پلی کو راځو به د ماشومان طرف ته او وسیم طرف ته برازمه اور وسیم سر بچے کم دے خبر اتری کو وسیم را سر موجود دے اور وسیم پا خیر علی سر نمش دیتا وائی ماں الحمدللہ وسیم سنگا طبیعت سنگا دے سہار سے ٹائم پاس کی دے لگی چار بجے ماشاءاللہ ماشاءاللہ روزانے چار بجے پاس ہے کنا کلا نا کلا روزانے چار بجے پاس ہے دا خوڑی رکھ خبر ہے دا وسیم دا دو ہے کہ سویم کلاس کے سبق وائی سیم کلاس مو پاس بسکیٹ ماشاءاللہ اور رزلٹ مکلا ہو رزلٹ ایک تاریخ ایک تاریخ وانی ماشاءاللہ نو مو سمٹ آئیو نا کھوڑل دا ہو دے کنا مٹ آئیو بگنے دا کڑا مو خوزم گا طرف چکل ماشومان پا جی نو انداخی کئی یا چکم دے مٹ آئی یا آغا خواگی امرسے ورد آسو ہے گلگلے ورد آئی تاسو امرسے ورد آئی آکور کچی تیاری خخا نا کو مو مو کھوڑل دے کی کنو دیر زبردست تیاری کنا کستا اوس طرف ته دا ریواج نشي لګل چې ماشوم پاتې نه بیا څه نه وري نه دا ریواج نشته لګل نو روپۍ لګه جمع کوي خو اوس دا سره خبرې درې کو راځو با د نوی طرف ته نوی در سره موجود دی او د نوی سره با خبرې ترې کوم د سادین نه راغل لږی او په لوټو کې په دغه پټو کې منډي وخلې دي سهار سهار مولا راځي دل دې دا سادین نه موږ سره بالکل موجود دی دی وخت نوی دو نوی د په خیر علي سره مشي ده وعليكم السلام څنګه مونږ چلې نه ده خیر طبیعت دې برابر ده الحمدلله زه کنده ته پوزه کې خبرې ولې کې ها دا आवाज ده ماشاءالله ډېر خسته आवाज ده ها نو دې دار دوه چې سهار څه ټایم پاسې دلې سلورنی بجې پاسې دلې ماشاءالله ماشاءالله پر اختیار باندې کې بدرو غو باندې پر اختیار باندې وا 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 ها او تاسو پاسې وي کې فیل شوې مولا رزلټ کله رس تاسو روز دا امتحان یا ختم امتحان نو سور او بعد بل رزلټ وي یو میاش پکې لګي ما سکي کنا د یو میاش نه زیاتو نیم میاش کې ور رزلټ راځي ان شاء الله ښا ځا الله پاک دې پاس کې سویم کلاس ته وګوای زه تر کلاس کې وا او دا راته وایي چې دا باز مشمان داسې کې نه چې دې نقل کې به ورته
نقل دی کنه کې نقل ها نه کوي حالت دی نه کوي بل اسنو باندې نقل لګی ځان سره تکشنی کی ځان ته کنه نقل خبر نه ده نقل باندې کوي صحیح دی نبی له ساده طرف ته ورازو رازو با د چا طرف ته ځي نه بناته نام په خپل وعلی السلام علیکم اواز نشته دی مایک ته لګا مایک ځان ته نشي کېدی مایک درنه نشي دا غشان اها زاهد حسین علی زاهد سره نوم دومره ګران دي چې زمان اکثر هیر وي کا زاهد حسین علی را سره موجود دي چې لخيره سره استودیو کې اور زاهد حسین علی د کوم ځای راغلی تاسو د تانی د پاسه مو کوله تانه چې کوم جوړ شو دي کې چاته بر بای مو کور دي نه جله پاسه روړ تل ها خله پاسه روړ تل به دی باندې بیا مخ کې کور دي صحیح دي ما کې چاته تانی د پاسه مو کور دي ها زاهد حسین علی دارا دوه سیم کلاس ته وکړای تاسو ماشاءالله اوس 9 کلاس ته شو زاهد حسین تا و چاته مټای مول راو نه لګه دا مټای आवाज تاسو کړی ها مټای صرف کوم دن وو دن کول جوړ تاسو دایګ کنه چې ماشومان دا شي نس خواګه ماګه نه شي تاسو دا ولې ریواز ریواز خبره کنه لکه مطلب تاسو خوشاله نه چې پاش کې کنه خوشاله ډیر زیات خوشاله هره رضا ته مونږ نه زاهد حسین سره طرف ته ورازو بل ماشوم مو سره ناس سره به خبرې کومه السلام علیکم وعلیکم السلام نام رساله لکا عادل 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 خان مو سره موجود عادل لکم څنګه راغلی سیروټ نا مو سره عادل راغلی دی عادل څنګه طبیعت څنګه دی سهار څه ټایم پاسې دلې دی لو سهار او بل سي ماشاء الله ماشاء الله او دا رجو سهار مو زده کړل کنه دې کړی نه دې کړی ګنده اولې مو زده ولې نه دې کړی دا وخت په دا تاسو ډیلی بیس باندې دا شان نو وخت پاسې کې کنه ډیلی بیس باندې روزانه تاسو نو وخت پاسې کې کنه صرف نو وخت پاسې ده کله مې سپنه وسو وځي خا دا وخت پاسې کې مونږ کوه خا سعید جی اوګي جناب تاسو کول بم شامل و سره ماشومان سره خبرې تریم کو 0996400188 باندې باندې خبرې مونږ ته کال کوي او راځي بم سره السلام علیکم جی قربان سو خبر کې وعلیکم زینا عدنان بچی سویم کلاس کې سبق وایي ماشاءالله ایگزام شروع دی نو څنګه تیاری دې کړل ایگزام د پاره کنه لګ لګ تیاری مو کړل ډیر به مو کړل وکنه په لګ تیاری باندې خو بیا تاسو نه پاس کیږي کنه ماشاءالله ماشاءالله خا دا نه دوه څه ده کوم څه نه خبرې کوي تاسو خا دا فزینه خبرې کوي اسه ور سره شامل پروګرام ته مسر اوړي دي اها ها کوشش کوي ها ډیر زاده من صبر سره شامل پروګرام ته ملي نه مرا اوړي دا ستوري براته وای صبر اته وای اها ډیر زاده مې خوشاله اوسې چې تاسو بالکل راتل شي د خپل معصومانو خبرې موږ سره نه خپلې غوښتل شي 0996400188 باندې وا تاسو لایو کال څنګه دې هغه شامل کې له خیر سره او تاسو هم راځي د خپل معصومانو څخه خبرې ترې دي هغه موږ سره نه خپلې غ شاملوي جی او د وسیم طرف ته ورازو د وسیم نه بسګم دې ساوري جو وسیم ست تیار کړی دي سینه دي تیار کړی صبرات وایي صبرات نه وایي اور دین علاوہ جناب یہ لس منٹ بعد بتا سوزیو سٹوری پلے کو نہ خیر سرا اوګي جناب یو کالر طرف ته براښو بیا به وسیم سره څنګه ده خبرې ترې کو وسیمه اته لخيره سردار دوه سره تیار کړی دینن پروګرام لپاره ما
یو رباعی دا یو نعت شریف دی او ان شاء الله تعالی دی نور ماشومانو سره او خبرې کوي او کالر او بلاین والو بیا به راځو د وسیم طرف ته را سره چې کوم نه په سټوډیو کې ناست دی نوید را سره ناست دی اور دا بل ماشوم نوم چې کوم دی نو ولا ډیر ګران دی دی لکه حسین دی بل ماشوم نوم چې کوم دی زاهد حسین علی دی او بل را سره عادل خان نو سلوک نه راغلی سټوډیو کې را سره ناست دی السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام ګوډې سو خبرې کوي کوم ځای نه حمد برات وایا سپگمئی شاہ بسم اللہ کا حمد رات وایا مدرسے حضور د کلمینا عجیب دا او زی زور کرم دالا هغه تازه دا او مذی اشوی د زړه کور ته میرا غلنو او واپس نزی سناز بنا میل مندا او چی مثالی بل دزمکی پسر ناشتنو او هغه خکلی درب کور خان کا بدا دامنم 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 چی تور تور غرون دمکی دنو او دهیرا دغالی سخ کلی قصدا او پا والا قسم دکاو دا یو بل خیست دا او کم احراب دے کم امبر دے کرو زدا او دروازی خلی خلی نوری همشتا او باب السلامی خیست زان مرتب دا او پکتوی کتوی سترگی نمنیگی او شن گمبت سرائی خلی منار دا او تو بگارت جانان خلی وطن دے او پکی گرزا مدینہ خو مدینہ دا نن می بیا او کی دستر گنا بیگی او ما شم والے دا حضور رات یادیگی دا عرب زنان کول پکول گرزی مالدار بوزی غریبان نه پټیږي حلیما وای خاون ته دا سوای چې یو یتیم دې مخ نور په شان ځلیږي او کدی خوخه وی خاون د مون بای بوزو او ډې خایسته دې خپل قسمت برار رسیږي او خاون اوی بی بی زری کتر لاسا
او نال دله مخ پسیز رخو گیگی حلمی آبای دمور را روان کرو او تورس ترگو تای گور قربانی گی پسینی پورینی ولد محبوبا سات پسات مختی گور قربانی گی السلام وا ماشاءاللہ ډیر خوله او ډیر زبردست ریګی سره څنګه نیم تر وایو ویلا وسیم را سره ناسو جی رازو باد نوی طرف تا او نوی دا سره تیار کړی له خیر سره صبر اته نوی پروګرام اول با تلاوت کوي اول لا تلاوت کوي بیا برازو بیا به ان شاء الله چې بیا دوباره تاسو کل نمبر راشي بیا براته نه کوي تلاوت کوي اول اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم جزاك الله جزاك الله بالکل قدر مند ورن کو دا موسرا نوید را سره کم سره صادق نموسرا غلې دی پروگرام کې برخه غس احساس ماشومان هم سره برابر پروگرام کې برخه اخیستل شي جی اور دا پروگرام برخه لخر سره جوړیدل شي قدر مند لوګو زمون دا لایو کالینګ نمبر ځان سره یادو ساده احساس ماشومان باندې خبرېږي مون سره خبرې درې کی پیروډي خپل خپل خاکي یا مزیداری مزیداری لطیفي یاد نه لاو داسې نظمونه چې هغه یاد کړی وي په سکول کې ورته ټیچر څنګه دې خو دلی وی دي ته ویل چې دا به یاد وي ناغ نظمونه هغه ملي نغمه جناب مون سره تاسو ماشومان شاملول شي یو کال طرف ته برازو بیا به زاهد طرف ته راځم او د زاهد نه بچ غندې له خیر سره ساورو او زاهد درته و چې غتیر زلې دغه هم کړو کنه چټي دې کړو دا چر تر شو وي تا تور کار دې کو کنه لوخي دې وینځل وړه دې خل بازار اخه بازار سودا دې بل ماشاءالله ماشاءالله دغه شان د بازار سودا او خیر کله نه کله لوخي مینځه می سره خبره خبر نه ده لایف کول طرف ته راځم السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام بچی سوک دکم زینا ٹک ٹاک ہم سوک خبری کوئی محمد تلہا دکم زینا یادگار نا یادگار نا ماشاءاللہ تلہا سویم کلاس کے سبق ہوئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ او دارا تو ہے دم مدرسے سبق لتلہا زکر نزوی مدرسے سبق لتازوئی کہ نزئی خاخا تلہا سبر اثر شامل ہے پروگرام کے سبر اثر شامل ہوئی ٹپی ٹپی براتا کہ وزر شابہ ٹپی راتا ہوگا آہا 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 بس دیکھیں نا زدیر زیادہ منہ خوش آلہ ہوسے گی دلیل آپ آمان جی داو موسر تلہاو راسر جی تلہاو دے یادگار دے محمد تلہا دے یادگار دے ناغلے دیر زیادہ منہ نے دا کوم دیر زیادہ شکریہ دے کوم جی اور دیر کل فنی ٹپے راسر شریکی کھڑلے تا سن کولی شے مطلعہ ایف کول 0996400188 400188 باندې بل خپل معصومانو خبره نیخ پنی غږ کوم دی غمو سره شریکوي اوس به تاسو له کوڅه را به شو د چا طرف ته را به جناب د محمد زاهد حسین طرف ته براسو او د دین به کوم دی ساورو زاهد سدې تیار کړی صبر اته وای ماته محمد اها تا زما چې رومبه راته نه توای او بسم الله وکړه نه بیا ان شاء الله چې نیکست نمبر دې بیا راشي بیا براته ان اور پس نظم ہوئے یا سسموں تے اپی برا تو ہے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تمنا مودت سے ہے
جمال مصطفی دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وہ جن کا دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھو منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے میرے مولا مقادے کے ختم الانبیاء دیکھو میرے مولا مقادے کے ختم الانبیاء دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی اور ڈیر زیادہ شکریہ دامو سر زاہد حسین علیو رازو بجی دا داغی بل معشوم طرف تا اور عدل را سر ناس تخواہ کے دا سیروٹ نر آگل دے عدل برا تا لخیر سر سو آئی عدل تا سو ست ہے ارکرن سو برا تو آئی جی سو برا تو آئی تپا برا تو آئی آو پخو گواز بائی کبا بدرنگ گواز بانے اول بسو کی جی تلاوت بکوی اول بسم اللہ کا تلاوت ہو کیجی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانک الابتر صدق اللہ العظیم جزاک اللہ جی جزاک اللہ آدم سرو عادل ناصر او جی د سیروډ نا اوس په راځو اصل به کوڅه تاسو ته یو مزیدار اسانی نو سټوري چې کوم دی پلی کو او سټوري چې کوم دی رچا تاسو ته به ښه او غنښته بالکل د رښتیا جی دا اصل به کوی سټوري را سره دا او سټوري چې کوم دی نو یو پښوی کنه آیا او چر گئی دا غي خپل ګډي خپل دوستانی ملګرتیا ای نو راځي چې د پښو او د چرګ دغه ملګرتیا دغه دوستانه ورو ټول ماشومان به اوري واپس چې دینه کله راشو نو دغه ماشومان سره موږ سره کوم سټوډیو کې ناشتي یا تاسو کوم ماشومان موږ سره په ټلیفون کال باندې راځي دې سره بعد خپل پروګرام دغه خبرې ترې او دا شان دا خوندور پروګرام اباسین کټسو بجاري او ساري ماته ویل کی ګلاډ لا پروګرام ته ویل کی اباسین کټسو ایوري سنډه باندې جناب دا پروګرام تاسو ورېدل شي ادمو بجو نو اخلې تر لاسو بجو پورې نو راځو بجی دغه سټوري طرف ته او دغه کہانی طرف ته ودینه بعد چې کله راشو نو بیا بنورې خبرې اترې زګم دې هغه به تاسو سره کوم چې تاسو موږ سره اوسې ریډیو اباسین اف ام اتا ته بشام سره اوسې